ول دارسب یو لیسن تی راکا لیسن پسودی سشه د گاڑی لیسن واړه ما یو لیسن د سر راکا ها ایچ ٹی وی کو ایل ٹی وی زو شو زس ٹی وی یان نه مراغله لیسن واړه ما د گاڑی بیا غنور مرګری دل ته ولاړی کاری کی لیسن د سر نشتا ولی اغیر عدالت یو بل راکې پیسې پوری کنه بری بجلی استعمال کړي نه بل سشه او ادارا راکا او ما خو سودا د دغلی کی پیسې راغستی دغه ځنه بیا واپس شمه لیسن ضروری دی مال اوس لیسن ناکا زس سوال خو نه کوم پیسې در کومه روري نو ته ډیر ساده یې کنه دا خو درنه جرمانه اخلي دا قانوني جرم دی لیسنس خو به لازمي جوړای دسې چلې چې دا طریقه کار خېما غا ډاکومنټس په مال راوړي لیسنس په دې جوړ شي صحیح ده دا چې چل به وکي چې یو به پارم سیر او اخلي د شناختی کارت نقل به سره یو ځای کې او د ډاکټر نه به اټیسټ کې بیا به دسې چل وکي چې دلته به واپس راشي موږ به د چالان درکو 270 روپۍ دی هغه به جمع کړي بیا دا هغې نه دوه ورځې پس پتا ته ایل میل او شي لرننګ شیټ نو په هغې باندې به ته دسې چل وکړي چې سلوې خورځې به د ګاډي چلې زده کړي چې سلوې خورځې دې وشي نو ته به ټرای ته ایلیجیبل شي بیا به ته راشي ډي ایس پي صاحب به دنه ټرایي واخلي چې ټرایي درنه واخلي ټرایي دې پاس کړه نو بس بیا به راته کارډ موږ درکړو ځکه دا څه وایي تا خو چې زه به لانجه واړولو ما ما خو چې زه به د پټي نه راشم ډاریک پته لیسن نه کړې خو زه الله دې خیر وکړي زه صحیح زه ډنډي کارډ ادا راوړم بیا به راله وکړي ښه تا تا ها رجی زما کارډ وګوره ما ټرایي پاس کړو چې راغلې ده کنه روري ستا خو د ټرای دوا پتی وشوې کنه ستا کارډ نه دی راغلی ها یو میاش پسې معلومات وکړه جی زما د لیسنس تاسو وګوره چې راغلې ده کنه نه دا نه دی راغلی ها مهرباني رجی را ټوکن والا مال لیسنس 15 کې جی ها جی ته تا جی صاحب لیک انتظار وکړه چې راشي کنه بیا به سره شي ها څنګه انتظار وکړو و میاشت مګی کی زما راځم علي اسنس نه ملويږي بھائی هر با چا زک لیټ شوی دی چې پرنټر یو دی او کار ورته ډیر دی نو دی خو ځانیم زما را اړ یو زیلې ځان ځل پرنټر والی کنه نو با چا ز سو کومه دا خو زما کار نه دی ستا خبر سیدا د حکومت په خزانه کې دی او پرنټر پته نه لګی کني شاسته چې موږ شو ولا ولو هر با چا امید دی چې پروان اپ تک وشي سیدا هاروري دی کیمرې ته ګوره سر لګای غاړي تک ها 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 ایله کروري دا ځای ما اوروري دا ته یې کنه ها ایله کروري دا کیمرې خو لګه سم واخلې کنه تا خو چې پنځه ګډي خرڅ کوم نو کیږي په تا دا ای سره څه کار دی مړه ستا په لیسنس کې تصویر راځي تصویر به مې راځي مرګري او چپړیت پر راځي دا ما دې نور په کارډونو کې دلی پای کیم چپړیت راځي دا دا وجه ده انا مړه به غمشه دا ډیره کوالټي والا کیمرې ده تصویر دی وته ها زه ته مرګري دې دا کوالټي ماته لګه خاينه رورو مینه اولین سبق کوي هو ځه ته ته په ریکارډینګ سٹارټ کتو ها ځه ها سٹارټ هو مته لسه درځي وای پکې روري مونږ خو ساده خلک یو مال خو سن راځي خو آوازونه پکې وکم ها ټیک ته مړه سوایا او اوه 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 دبا تاسو چې مال کم لیسنس جوړ کړي نه پکې ایمرجنسی کانټیکټ نمبر شته او نه پکې بلډ ګروپ شته چې دا ولې رومې تا به موږ له کانټیکټ نمبر او بلډ ګروپ نه راوړې ځکه به پکې موږ نه لیکلې باچا زموږ مخې د نمبر در کړو زه سره مې ایمرجنسی نمبر او بلډ ګروپ دواړه موږ تاسو ته در کړو باچا موږ خو در فایل کمپلیټ لګلې او کې دې شمه ته پرنټر ول نه غلطي شوی سیبا کو تاسو غلطي دا کو د بره نه غلطي دا و تاسو له پکار دا چې کانټیکټ نمبر او بلډ ګروپ پکې خامہ اچوي ځکه چې دا سیز لازمی دی بعض خلکو ته دا پتم نه وي چې دا پکې لیکل غواړي خو تاسو ته پکار دی چې تاسو یې ورته یادوي حاجي خدا معمولی مسله ده ځه ریپلای به وکړي سرکاري پیس په جمع کړي او کارت بدل چینج کړو بلډ ګروپ او کانټیکټ نمبر دا به ولیکو ها سیبا زه دې خبرې له ذکر راغلی ما بل ورځ مې اکسیډنټ کړو په ناشنا ځای کې نه پکې کانټیکټ نمبر او نه پکې بلډ ګروپ نو غلطه وینه راته خېجولې او د مرګ نه بچې ما اوس مې ټول بدن غریږي او خاره خرابان راغلی ټول تختمې ورجه حاجي ها څه به زه یو خبرې لراغلې ما تاسو چې کله ایچ ټی وی او پی ایس وی لیسنس ورکوئ په هغې باندې مزید سختي راولئ ابل اوس یو حادثه شوې وه ډېر خلک پکې مړ دی هغه ډرایور یې نشه یو برای مهربانی د پی ایس وی لیسنس دپاره تاسو د مازغو یو ډاکټر هم کینوئ چې هغه دا ګوري چې را سړی روغ دی که لیونی دی که نشه یي دی او که کمې قبیلې والی دی ولې هغه خو یو کس دی که په بې احتیاطۍ کې لاړو نو خیر دی خو شپېته ځان سره نور ونی ښه ستا خبرې ټولې ټیک دی په بازی نیم ټیم کې چې کم دی نو د خدای د طرف وي که نه نو د هغې سره څه نه کېږي په بازی نیم ټیم کې چې کم دی نو بې احتیاطي
یا چې کم دینو لکه کس خوب نکړی یا نشایي او یا چې تادیو کی نو پدې مون کوشش کو چې د سختو نه سخت اکشن په واغستل شي او تاسو دا خبره زړه افسرانو په نوټس کې راولم کنه ان شاء الله وبشي په وازنم ټیم کې دا ډو علم غلطی کنه لکه وګت سفر نو دوه کسان لګه دوه ډرایوران خل لایسنسي ډرایوران دا نه چې کلندران ورته کینه ولی اخو پسنجر دي 60 پین 60 کسان دي دا غي سو ګنایږي وټ پوچ دي وجني تر دې منهاج را راي ماغره لګلې موشن احدی کارت مینه جوړیږي پولیس را ل په مخه پارتره کې لایسنس ما خراله وکړه ها زبد لو ټوکن در کم په حال پدی باندې گاډي چلو را چلو او د لایسنس په لډیا سمخ وکړه هلو السلام علیکم یله کوم ځای وعلیکم السلام دفتر کې ما د سې چل شوې ده او تا خیال کړی کنه ستا یو ملګری او تا ته ویزه د تر چا ډاکومېنټس درلېګه ما چې لایسنس ولا جوړ کې تا ته ډاکومېنټس راغلی سړی نه دفتر ته راغلی نه زما سره میلاو شو نه ستا سره میلاو شوې ده او لایسنس ولا مو د سې جوړ کړو لېګل اندې ورته او سړی چې نه په دواړو خپو ګوټ دی پته نه لګی چې په سجو ګاړ بغاړې چلی او دا غنه چې کم دین ولکه کس لګی درې ده او هغه کار دا خبره کړی چې مال د لایسنس دی را کړی سیب ته تپوش کړی دی او سیب پیډر غټیکشن هغه ستیدې مرګري نو وس بس کیږي دا راته وایا دا سوې زه خاله سې جوګړ بجنګونو هه ټیک تا هاو کنه رورې د دې ټینشن نه مخلاص کول چې شو کړی ما د ساين پکې زما دی سیب زما د کارت یو نیم کال شو د لایسنس او مال په پرچی راکې ولی رنگ ته تللی دی ټیم پکې شته زه ته لایسنس خېمه په مال پرچی راکې وې چې داته نه نورې ته به چرته په دیوالو نه پوري راکاږي یا به چرته په جیب کې چابیانی ما بیانی راغي سره به رنگ تللی نه سیبه ما سره خو بټو کې مخفوس پروتي دا خو زما کار نه دی رورې مو زه سو کوم د دې ځای نه وته سیا نیولې ګمان سیبه کدار چا کار دی دا رنگ ولې لګ مضبوط کې سل 500 روپے سیواله کوم مزید هم لګ اپډیټ کو او ډیزاین هم ولخ کولې کو نو نورخه خبره سی پراوی کار مارم راټول کو جی سر ها ها ته پیر پورت نه ټرای مقرر کړی دا هغه ته بیا ریکارډ برابر کړی صحیح دا اوکے سر الیاس دوکاډا اچھا یا سنارا داس دے دا یوټر نه دے ها داس دے دا ڈبل وی دا زندہ باد زندہ باد شاباش نرا زہ بل کس راز ہے ہاں جی کامران باگڑا راز ہے ہاں بس شے دے نرا دا جی پشکالے چنجے ہاں دا چنجے دے نو دا شے دے دغم جی پشکالے چنجے دے خدال گرمو والے نرا ٹول شے ہاں